Ağzım orama inkar, dolara yollar. Spingim aşaram. Ağzıma islam kadarım durum. Stasyo dolandı da hata inanlar imam Al-Anbiya Ahmet-i Mustafa Cenab-ı Muhammed-i Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Dabbak-ı Mubarak-ı Marvara'nın yaşarlarına yavrum istifasına kiramat kur. Allah-u Teala'na tofiq varım. Cidab-ı Peygamber-i Marvara'nı parlakin ve sarıl kabri stasyo makti bayan kum. بیان نبات تاسو دے اللہ تعالیٰ زمان پا خبرو باندی کوئی گلے او کوئی دون پس اول ما ویون کی توجیاتا سسن را او ویدون کی ای اللہ تعالیٰ نے بول دور باندی سعید عمل کو جو توفیق تارسی کو دے اصل سیز عمل دے وی علم بس یک مکتبہ شر دیفی سر باندنی فسیار با شر دردی سر علم یو خبرم کافی وی چی باغی باندی عمل خوشی ممکن تا چی باغ یو خبرم او تاسو تا اللہ تعالی کامیابی را نصیب کی لیکن چی عمل ور باندی نبی نو که اوگد تقریر اوگد بیان و دریگ انتیواز و نصیحت خوشی و باغی عمل نی مولانا دو چی دا دین رستو دا بیان ضرورت خون نشتا او ندا خلق دمرا دا بیانونو دا اولیدو شوقیان دی دکتا تاسو زو خو پیجنم کنمانی مرغیه تاسو های چه بسوس منگا چه تا پا کن کردیده شپیلی مواره نوجوانانو چه تا فیسبوک کنه باباگان چه تا در تاری خواهد ناس وی خپل درنام در بس بکیه وی در جماعت کی که ناستل عوامو در دا جیل نزیاد سخت دیخوا پا جیل کی وی اصره دوم را تنگی سم را شکا سو کنی جماعت کی تنگی و مولانا زور اول سره ده امینت و سلوت خبری کنو کنو اللہ تعالی دی ماتا ده سعی وینا و تاست سعی ده و ریدو و بیاشور طوربانی سعی ده و ریدو و بیت کنانی عزیزان رونو ده قرآن عزیم و شام محفل ده ده قرآن ختمون دی قرآن بدی که سلور حروف دی قاف راه علف او نون علماء دی سلور وارو حروف و مانا گئے امام رازی رحمت اللہ علیہ لکلی دی وی پا قرآن کی داروں بے حرف چیدے قا دی مانا دا قرب خدا بندی دا اللہ تعالی قرب حاصلون نزدیکت حاصلون سوک چی قرآن وی قرآن اوری قرآن بوری پا قرآن واندی عمل کئی نو آغا با اللہ تعالی قرب حاصلی آغا با اللہ تعالی تا نزدیکی گی دا اللہ قرب بحاصلی گی نو سوک چی سمرا زیاد قرآن وی دمرا باغا زیاد دا اللہ تعالی قرب حاصلی او چونکی قرآن دی امت تا ملاو دا قرآن دا امت وی دی وجن دا امت دا طول امتون نا زیاد قدر تا نزدیکی دشپی وقت موسیٰ علیہ السلام در خلی بی بی سر در کوئی دور پلمن کی روانو لئی دا اور بشکل کی رناو لیتا بی بی تیوی تدر تغدری گا او ززم لعلی آتی کم منها بی قبس او اجدو علی النار خدا چیز تا تا اور رونم استاد گرمائش انتظام کم لیکن چی موسیٰ علیہ السلام آن تا ورن مامل نور و دا اللہ تعالیٰ قرب ورد حاصل شو دا اللہ تعالیٰ سرے دا ہم کلامی شرف حاصل کو او دا اللہ تعالیٰ تجنیاتی مولی در اس پخبل چند دا خدای خبر ووری دا اللہ تعالیٰ سمرا قرب دی سمرا نزدی کرتی موسیٰ علیہ السلام دیر زیاد پر شوق تیرا دے اللہ تعالیٰ تیوی ربا دا کم قرب جمال دا حاصل شو دا بچر دا بچر دا حاصل شی میں بھی یا بحاصل شی اللہ تعالیٰ و تین موسیٰ علیہ السلام یو امت را روان دے یو امت را تلن کے لے چکل آبی رو جبولی سی او مقام رو جماعت تکینی موسیٰ علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ بے اسم زمان ستا پا منس کے اویا
قسم زمان ستا پا میانس کی او یا زر پر دی دی او اغا امت چی کل روجب نیسی او ما خام افتارائی تکینی نو زمان دا اغی پا منس کی با یو پر دم نی اغا امت تاسو یہ دا اغا قرب او دا اغا نزدیکت تاسو دا قرآن پا وجہ باندے حاصل دے دا کم چلوم بے حاف قاف دے او مانے دا قربی خدا بندی حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو ورځ د سحر مونږ وکړو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وی ابوبکر تا بیګا څه عمل کړی د خدای بنده څه دې ستړی کړو بیګا دې څه عمل کړی اب می حضرت مدینې نه بار یو بیمار او دغه بیمار پرسی نیو کا بل یو مسلمان و خاصه او د جنازه کې می شرکت وکړو واپس چرالم نو دا یو راسره چې سينو دشم او تهجد را نه وو شي نو کې راستم قران مجید مې راوړ شو د قران تلاوت به شروع کو د قران تلاوت به کول تر دې چې اذان او شورا ته پسې مې له سحر مونږ وکړو الله تعالی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو بکر توبې مې دیګه جبرئیل علیہ السلام راغې او جبرئیل علیہ السلام وی چې ما بیگا د ابوبکر شونډې سل زرا خون کړې ما بیگا د ابوبکر شونډې سل زرا خون کړې او کما خوشبو کم مقدار چې ما د ابوبکر پر شونډو کې محسوس کړې دا ما په جنت الفردوس کې نه محسوس دا د قران برکت دا کم شلون به حرف دې قاف او معنی دا قربي خداوندی نو په قران باندې وتا دا الله تعالی قرب حاصلېږي او چې الله قرب ته حاصل شو دا نن چې څومره پریشانۍ دي بیماری دي ټینشن دي او څومره معاشي تنګیاني دي د دې وجه اصل دا چې موږ ته دا الله قرب نه دی حاصل موږ د خدای نه لري یو الله ته نږدې شي یو چې کله کوم سړی الله ته نږدې شي افلاطون د موسی علیہ السلام نے عمر کا پوس کو کہ موسی علیہ السلام چې دا اسمان لیندشی او دا ستوري غششی او الله تعالی وشتون کشی د بچ کې دو سزا شتا چې دا اسمان مونږ دی دا لیندوی او د ستورو په شان دا وشلو دا الله تعالی مونږ کې طاقت او رضا دا وشتون کوي د بچ کې سزا شتا نو موسی علیہ السلام ورته بیا مشتو والا سرخوات نیز دیشتا اس سے اسرے پلیندہ باندی گزار کئی دا مخامت تا سنا سی تا زبا لگو کہ اسرے راشی مانا خوات کی نا ہو تو دا اللہ تعالیٰ قرب چیدہ تا حاصل شو حارون و نشید پٹک دربار کی اعلان ہو وی تا سنن مکمل اجازت دے زمان طرف نچی سوک سشم غالی نو اغالی تا سنو ملاوین چاوی تمرا جلدان کا پسیولی کا چاوی فیکٹری کا پسیولی کا چاوی نوکری کا کا چاوی گریڈ میں ستارہ ناکار کا ہر چا خپل خواہش اظہار کولو یو تک کا تو روین ز زینب دا خواتا ناستوا دارا پاسے جو دا حارم رشید پسر باندے راس کے کوئی باچا ماتا تپا کاری او چنتا زمان شنو ڈولا باچا ہی زمان دا نو چنکلا تا تا دا اللہ تعالیٰ قرب حاصل شو تو چھے خدای استا شو نو خدای تولا خدای دا استا شو اللہ تعالیٰ بے استا تعارف کئی دے تمام کائنات سرا چھے دا زمان بند دے سمندرونو تا وی برونو تا وی اسمانونو تا وی مکو تا ہواگانو سر استا تعارف کئی چھے دا زمان بند دے دا او پی جنا دا تا چر دا نقصان ور نگیو دے چھے سم واری دا نو دا ضرورت پورا کوا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دغه مقام ته رسیدلی وو مدینه منوره کې مسجد نبوی کې منبر باندې ناست دي او پنځه سوه میله لرې نهاوند کې خپل کمانډر سره خبرې کوي یا ساریا الجبل الجبل هوا د عمر صاحب آواز رسی نه موبایل شته نہ پیسی خرچ کوشتا نہ دا سگنل مسلشتا نہ سمکار ضرورت شتا بس داری پا مسجد نبوی
پوئیگی پا ممبر تشریف فرمالی و پینزد سو میل لری کمانڈر تو یا ساریا الجبل الجبل هوا دا غار آواز زکا ماتا استوی چی کلتا تا دا اللہ قرب حاصل شو دا خدای خدایی بیا طول استا دا اللہ تعالی بیا دی تمام کائنات سا استا تعرف کئی عمر ابن جمعور رضی اللہ تعالی یو نابینا صحابیو لکا سنجو زمونی حفظ ناک اوی پدوان استر کو نابینا دی دک کشان نابینا صحابی دی دا دول سکانو یوزوی دی غی سایانو اواکو پجین کی واچون دا نابینا صحابی اون زکا سحر دا مانز وقت دا ماسپخین دا مانز وقت دا مازیگر دا مانز وقت دا ماخام دا ماسخوتن دا مدینی خلقوی چی دا بودا سره دی او دا یوز ویو اغم تینا عیسایانو اواکنو دیر اوازوی پسی دیوانیشی و دا دیوان مکار دی ایدر که کوٹی چندو که نیوزوی تسوی دا منز وقت دی منز وقت لیکن دولیم کالا پس چی کالا دا آغا بزوی رحاشو او مدینی در او رسیدنو پا مدینه که نمبر خبر آمداو که بی بابا چی کالا بمتامات آوازو که چی دا منز وقت دی نظر پاسی دا مادو منز وقت دیتا وی قربی خداوندی کم چی دا قرآن نمبانی حرف تی قاف او مانی سدن قربی خداوندی حضرت عمر رضی اللہ تعالی جان تا دا سی دا زمکر اکیش کل اکم چی دا پوزی را بندو من پسی را روانی دا سب سڑی را بلائی او رازی دد کشانی دا زمکر یا پا دی جدید دور کی پا موبایل پا کمرا باندی چی سڑی زومی ہوئی تاشی وی را زمون کزان دی را کیش دی را دد کشان عمر سیب دا زمکر اکیش کل دی خودو خود ایران نو رسول او کمانڈرانو تو دیدے با مرچا جوڑا کیوں دیدے با مرچا جوڑا کیوں دیتا تیور پر دی کرامت مئی عمر سیب دا با مقام ترسید لے عمر نو ما داستاوی دا قرآن دنبانے حرف سشے دے او مانے دا او بھی خداوندی نصوب چی قرآن وئی قرآن بوری قرآن دوری با قرآن عمل کئی انا بتا بدا اللہ تعالی قرب حاصلی گی عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایران فاندی چھے حملہ کولا ودری رضی اللہ مدینی نام لیو چھے واپس را لی نو اس کے او خلق تیوی تا صبح زلکی دار آگلی چھے بینی عمر سے چھے تلاو او تختی دو ویزہ لارم دا خون دا مجاہدین و قدم سچے فیضات ام لن گو او ایتا دیزہ ان ایران بولی غرنو ما خدا ہوئی چی مونگا بالکل تر ایران بولی ہمواشو چستا فوج تا دا قدم اچھتولو ضرورت امرانی دیتا وی قربی خدا وردی او عمر سے بوی کسوک دا قرآن دا وجن طاقت دا و قوت معلومون واری بی مات دیو بوری دا قرآن نمخ کی ویتا ما پوزیشن دا چی ما بوی با مکہ کی دیو رئیس دیو سردار خان سراول یو رز رانه یو رکشنو ما خام چرانم نا مخبل نیب چی کمو سردار رئیس چی و ببی زب پس سپیل او والم ما کی دمرا طاقت و قوت نو چی دا بنام دا خبل سپیل بدل اگشتے وی وی دا نن دا قرآن دا وجنا اللہ تعالی ما تا دمرا طاقت را گلے چی سو اخم او والم فوم اسمان کی فرشتہ دا گریوان ننیسم و لاندی را گزوم و محادی دن سر جنو دا طاقت و قوت جسد وجی نحن قوم اعزنا اللہ الاسلام دا دا اسلام و دا قرآن دا وجنا نو مر سے بوئی کسو طاقت و قوت معلومون واری نو مر سے بوئی ما تلیو چی ہوا یو زل پا گرمائی کی گرم ہوا اچھلی دنو مر سے ہوا تا غصہ شو بے خبر دا آئندہ دا پارا عمر سغل تکڑی چی تزمون مخون اسو دے زلزل رالا نزمکی پلا کئی باندی والا خبر دا عمر موجود دے زمان پا موجود گئی کی زمکا خودی حرکت گئی منصبو نا کڑی ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی ترکم عمر سے جوان دیو پا مدینہ کی نگر ماوا لگی دلی انہ زلزل را دی دیتا بھائی قربی خدا بندی کم چی دا قرآن ربنے حرف تقا
ومعنی صدا قرب خداوندی دویم لفظ دی دا قرآن را او دا را معنی علماء وی رحمت خداوندی نصوب چه قرآن وی قرآن گولی قرآن قوری او با قرآن باندی عمل کلی و او مرباغد اللہ تعالی دا رحمت مستحق بی او دا اللہ تعالی دا رحمت خمون طور مختار جو گر یو دا اللہ تعالی رحمت تی دام دا اللہ صفت تی و یو عدل دی دام دا اللہ صفت تی لیکن من با دا اللہ تعالی نا عدل نوارو من با دا اللہ نا رحم وارو زکا دا عدل خود تقاضا دارا کتا دا اللہ تعالی دا خواه چی عدل و که انصاف و که دا عدل تقاضا دارا چی اللہ تعالی و چلو تا او یا کالا زمان عبادت کرده دی منزون دی کردی روجی دی نیولی صدقی دی کردی او یا کالا دی زمان عبادت کرده خواه او یا کالا دا تمام دانا او بم در کردی دی خوراک بم در کردو بس سر بر دا جنت نم بنا خلی یا زیاد نزیاد دا عدل تقاضا دارا او یا کالا دی عبادت کردن او یا کالا جنت کی موسا او یا کالا بس بری بیاد او بگنی سم او ربا سم بری جهنم دا نو عدل من دا پارا خشکر من بدا اللہ تعالی نا عدل نبوارو دا موسا علیہ السلام وقت یو سڑی قتل ہو چی قتل یو کنو پا شک کی ور سرا یو بل داغی یو دوست اغم کرے اختار کنو دا کم چی قاتل دے دے طولش ما اللہ تعالی تا سوالو نکی یا اللہ رحمو کی یا اللہ رحمو کی او دا کم چی قاتل نے رتا اوپر چی ما خو قتل ندے کل قاتل خواہ دے نا قطولش با دعا کو لے اللہ عدل ہوگی سشی ہوگی عدل ہوگی چی سار شو کم چی قاتل نا غا بری شو کم چی شک بھی نیمولے شو نا غا فارسی شو موسیٰ علیہ السلام رب دا خو قتل خود نم کرے نا حق سرے فارسی شو اللہ تعالیٰ و تبی دا کم چی قاتلو دا طولش با دمانا در رحم سوال کرو زمان رحمت غفتو زمان در رحمت تقاضا داو چی دیمی ماف او در کم چی فانسی شو در طولش بگی یا اللہ عدلو کی و عدلو کی نو در عدل تقاضا دا چی دی او رس کرده و جلو تاقی کرده خو پر دجان کو بدل کی بجان واقع نو عدل من دبارا اتر ناک دی مکر اللہ تعالی نا در رحم سوال کرو در رحمت سوال بکو چی اللہ تعالی انو در قرآن چی کم دویم لفظ دے غماد او در آمان دا رحمتی خداوندی او دا اللہ تعالی دا رحمت منطول محتاج ہو نصوب چی قرآن وی قرآن گوری قرآن اوری انا غبا دا اللہ تعالی دا رحمت مستحق کردی گی او درم لفظ دا قرآن دے علف او دا علف مانا علماء کئی انعامات خداوندی نصوب چی قرآن وی قرآن گوری قرآن اوری عمل ورباندی کیا امر بدا اللہ تعالی دی اماتو مستحق بی او سلورم او اخیری لفظ تو قرآن کی اغنون دے او دنون مانا علماء کئی نور خدا وردی نور رنا تاوی نور چی صوب قرآن وی قرآن گوری قرآن اوری اب امر بابا دا اللہ تعالی پا نور او پرنا کی پرنا کی سڑے پریشان کی گنا او تیارے کی سڑے پریشان اللہ تعالی نے دامن توفیق را نصیب کی مکار ندی مخالف ہزار تقریرا مناسب دا حال بس یو کلام داستان شی او چیزنے کی بینا نوی مائن بنشید مولا پا تقریرنو و آخر دامانا تلکنو جلالی سبیلہ Thank you.